د شپې داستان. سپوږمۍ راډیو قدرمنو اوریدونکو، په ځانګړي ډول د شپې داستان خبرونې درنو مینوالو سلامونه، ستړي مشي او لرنګینې ډکه شپه مو په خیر. هیله ده د روژې مبارکې میاشتې شپې او ورځې به مو په خوښۍ تیریږي او د خپلو درنو کورنیو تر څنګ به له سوکالیو او ارامیو ډک ژوند ولرئ. په همدې هیله ده د یو وار بیا زه سلیمې ورور د شپې داستان خپرونو په لړ کې له یوه بل نوي او په زړه پورې ناول سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم. د بغداد ناوې ښاغلي طارق حسین صدیقي لیکلی چې پښتو ژبې ته واحد الله مزل را ژباړلی. هیله ده د تل په څیر د دغه په زړه پورې تاریخي ناول تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان لومړۍ برخه را پیلوو. بغداد د عروس البلاد سیمه په هغه پیر کې داسې وه لکه اوسنی فارس، خو په هغه پیر کې په اروپا کې د ناپوهۍ او جهالت تیارې خورې وې. بغداد د نړۍ تر ټولو ډیر نفوس لرونکی او ښکلی ښار بلل کېده. لکه څنګه چې په لومړیو وختونو کې مسلمانان نه پیژندل کېده، په همدې ډول د اوسني بغداد په لیدو سره د درېیمې هجري پیړۍ د بغداد تصور کول شونتیا نه لري. په هغه پیر کې بغداد رغول شوی و، د عروس البلاد په نامه یادېده. محلونه پکې جوړ شوي وو چې بلاد القصور یا د محلونو ښار یې ډېر وتلی و. د بغداد اوسیدونکي په ډېر آرام او سکون سره ویده وو. د بغداد له نهر سره نږدې چې د دجلې له سیند څخه رابیل شوی و تالابونه جوړېدل. د تالابونو پر جوړولو له ډېرې مودې راهیسې کار پیل و. نن شپه دا کار بشپړ شوی و. دا تالاب دومره مضبوط جوړ شوی و که په پلکونو او درنو اوسپنو هم وهل شوی وای نو له میاشتو میاشتو وروسته به هم نه وای مات شوی. دا تالاب د عباسي خلیفه معتصم بالله په امر سره جوړ شوی و. ډیر ځله به خلیفه د دې تالابونو لیدو ته ورتلو. پرته له خلیفه هیڅوک په دې نه پوهېده چې دا تالابونه د څه لپاره جوړېږي. عجیبه خبره خدا و چې تالاب دوه برخې لرلې. په لاندنۍ برخه یې چت اچول شوی و او په بله برخه کې یې کار لږ پاتې و. ډیری کارکوونکي کورونو ته تللي وو. یوازې دومره کارکوونکي پاتې وو چې د شپې په څو ساعتونو کې پاتې کار پای ته ورسوي. د دې تالاب جوړونکي او د کار څارونکي ټول حیران وو چې تالاب ته څه لپاره جوړیږي. خلیفه د تالاب د جوړولو امر کړی و. هغه بالاخره جوړ شو او څوک نه پوهېدل چې د څه لپاره. چا له خلیفه څخه د دې پوښتنې د کولو جرات هم نه شو کولای چې دا تالابونه د څه لپاره جوړېږي. نن شپه د دې نهر دواړو خواوو او له شاهي ماڼۍ څخه ساتونکي او پوځي هم چاپېر وو چې د نهر لور ته څوک ترې لاړ نه شي. د ساتونکو او پوځیانو پیره له شاهي ماڼۍ او نهر څخه دومره لرې وه دوی خپل هم نه پوهېدل چې څوک راځي او څه کوي. د تالاب کارکوونکي لاړل. لږ شېبه وروسته شاهي سورلۍ د تالاب په لور روانې شوې. د سورلیو له آوازونو څخه داسې برېښېده چې د شاهي کورنۍ ښځې به هم د تالاب لیدو ته ورغلې وي. که څه هم سپوږمۍ په آسمان بره ولاړه وه، خو وریځې تللې او راتللې او د سپوږمۍ مخه به یې کله ناکله نیوله. کله چې به وریځې خورې شوې نو د سپوږمۍ رڼا به هم خوره شوه.
د شپې نا وخته لمړی څخه تر تاله پورې سفرلۍ روانې وې چې د شپې سکون یې ماتاو. پیره کوونکو څوک نه پرېښودل چې د تالاب خواته لاړ شي. دا وخت یو تن راغی. هغه ځوان و، ډېر معزز معلومېده. ډېرې ښې جامې یې پر تن وې او د یوه ساتونکي لخوا ترې شو. ځوان د سورلیو آوازونه واورېدل. پیره کوونکي یې ولیدل او د راز معلومولو لپاره ډېر لیواله شو. د ساتونکو له دریش سره بیرته پر هغه لار روان شو. فکر یې کاوه چې څه ډول ځان تر تاله به ورسوي، خو د ساتونکو کتار داسې منظم و چې څوک ترې تېرېدلی نه شوی. ځوان چې لږ مخکې لاړ نو د یو ساتونکي غږ پرې وشو. ځوانه، ځان مه هلاکوه. ساتونکی وویل، زه هم نه پوهیږم. ځوان وویل، که اجازه راکړې نو معلومه به یې کړم. ساتونکی وویل، هغه ځای ته ځان رسول مرګ ته بلنه ورکول دي. ځوان زیاته کړه، خو ماته مې ژوند ارزښت نه لري. ساتونکی، کیدای شي کوم فرض ادا کوې ځکه له ژونده تنګ یې. ځوان وویل، ته بیخي سم وایې، ویره لرم چې محبوبې ته مې کوم زیان ونه رسیږي. ساتونکي ډېر په حیرانتیا سره ځوان ته وکتل او پوښتنه یې وکړه، آیا ستا محبوبه له شاهي کورنۍ څخه ده؟ ځوان د هو په نښه سر وخوځاوه. ساتونکي وویل، زه درته خپله خواخوږي څرګندوم، زه تاسې ته د تللو اجازه نه شم درکولی. دم ګړۍ له دې ځایه لاړ شه، ګوره مشر مو را روان دی، وبه دې نیسي. ځوان اسمان ته وکتل، وریځې خورې وې او سپوږمۍ نه معلومېده. څو قدمه وړاندې لاړ، څوک نه ښکارېدل. اوس نو تیاره دومره خوره وه چې په څو قدمونو کې هم څوک نه معلومېده. شاوخوا ساتونکي او مشر یې نه معلومېدل، خو خبرې یې راتللې. مشر وویل، هغه څوک و؟ ساتونکي وویل، یو ځوان و، په سړک تېرېده، منه مې کړه او بېرته وګرځېد. مشر وویل، پام کوه چاته د ننوتلو اجازه ور نه کړې، که نه نو خلیفه به دې ژوندی پرې نږدي. ساتونکي وویل، زه خپل فرض په سمه توګه ادا کوم. خبرې بندې شوې. ځوان پوه شو چې مشر یې ولاړ. تیاره وه. ځوان تیاره غنیمت وګڼله، کالي راټول کړل او په پروتیو سره روان شو. له ځوان سره دا ویره وه هسې نه چې له کوم ساتونکي سره ټکر شي. په پروتیو همداسې روان و، د برېښنا پړک شو. ځوان ولیدل چې د ساتونکو له کتار څخه ډېر مخکې تللی. راپاڅېد او د تالاب په لور روان شو. دا مهال د سورلیو تګ راتګ بند شوی و. کله چې نهر ته ورسېده ښه ورنږدې شو، نو یو آواز یې تر غوږ شو. دا آواز د خلیفه و. خلیفه وویل، د الله شکر دی چې کار بشپړ شو. خاورې پرې واړوئ، تر لرې لرې پرې شګه هواره کړئ چې څوک هم پرې پوه نه شي. ځوان حیران و چې دا څه کیږي. خلیفه وویل، کار بس دی، باران کېدونکی دی. دا مهال د برېښنا پړک زیات شو. کارکوونکي ټول ښکاره شول. شیبه وروسته سورلۍ په ډېرې تیزۍ سره ولاړې. د سورلیو له تګ سره سم شړاکنده باران شو. ځوان سخت عصبي شوی و.
او بیرته ستون شو. پکسو پنځه پنځوس هجری کال د معتصم بالله د خلافت پیر و. خلیفه په شپږسوه یو څلوي هجري کې د خلافت په تخت ناست و. نوم یې عبدالله او کنیه یې ابو احمد و. علما وایي چې خلیفه معتصم بالله ډیر نیک پرهیزګاره او امانتدار انسان و. کله چې پر تخت کیناست څه موده وروسته یې له نیکۍ او امانتدارۍ سره بیلتون راغی. په لومړیو وختونو کې چې پر تخت کیناست نو کړه وړه یې کټ مټ د عباسي خلیفه ګانو په څیر و. فریاد به یې اورېده، مظلوم ته به یې حق ورسپاره، عدل او انصاف به یې کاوه. د جمعې مبارکې ورځې لمانځه ته به تللو او جامع جومات ته به داسې تللو لکه څنګه چې مخکېني خلیفه ګان تلل. د عباسي خلیفه ګانو د جمعې ورځې لمانځه لپاره جومات ته د تللو طریقه په دا ډول وه. ساتونکي به په ډېرې خوښۍ سره د کتار په ډول ولاړ و. خلیفه به تورې جامې په تن کړې وې، په سپین آس به سپور و او تورې جامې به تر خنګرو پورې اوږدې وې. پر اوږه به یې ځانګړی څادر پروت و او پر سر به یې یو ډېر په زړه پورې تاج چې قیمتي مرغلرې به پکې لګېدلې وې ایښی و. له خلیفه څخه وروسته به شهزادګان په خپلو سورلیو دی ډول به خلیفه جماعت ته ننوت او امامت به یې هم خپله کاوه. څو کلونه معتصم بالله د خپلو مشرانو لار ونیوله، خو کله چې یې له علماو سره ناسته ولاړه پرېښوده او له داسې خلکو سره یې ناسته ولاړه خپله کړه چې دینداره نه وو، روژې به یې خوړلې او لمنځ به یې نه کاوه، نو له دوی سره په ناستې خلیفه هم جماعت پرېښود تر دې چې لمنځ یې هم نه کاوه. د خلیفه په لیدلو سره شهزادګانو، شهزادګیو او د شاهي کورنۍ نارینه وو ښځو لمنځ پرېښود. مخکې به کوڅه په کوڅه، کلی په کلی او کور په کور د علماو واعظ او نصیحت کېده، خو دا مهال د واعظ پر ځای سندرې ویل کېدې او د نڅاګانو محفلونه به تاوده وو. د خلیفه دا ډول کړنو به شهزادګانو، شهزادګیو، امیرانو او پر رئیسانو هم اغېز وکړ او له امیرانو او رئیسانو څخه عام وګړي هم اغیزمن شول. مخکې به د جومات په وروستي صف کې هم ځای نه و، خو اوس یو نیم تن پکې لیدل کېدل. هغه به هم داسې کسان وو چې له ستونزې سره به مخ وو او الله جل جلاله ته به یې د تکلیف او غم پر مهال دعاګانې او زارۍ کولې. څوک چې به خوشحاله و د جومات مخ یې هم نه لیده. مسلمانان د الله جل جلاله له لارې اوښتي وو او هسې په نوم مسلمانان وو. هغه معزز ځوان چې ځان یې له ساتونکو څخه پټ نهر ته رسولی و، هغه مهال د ورښت له امله بیرته راستون شوی و، خو هغه یو ځل بیا له نهر سره نږدې ولاړ و. دا نه معلومېده چې تالابونه په کومه برخه کې جوړ شوي دي، ځکه چې باران ورېدلی و او خاورې او شګې پرې اړولې وې. دا نهر د جلیل سیند څخه رابیل شوی و، د وړونو او باغچو تر منځ تیر شوی و او وروسته شاهي ماڼۍ متصر الخل ته ننوتی و. ځوان د نهر پر غاړه د سیند لور ته روان و. لمر لا څیره نه و وهلې، دی له باغچو څخه تیرېده چې د خنداګانو آواز یې تر غوږ شو. له خنداګانو برېښېده چې سړي او ښځې ګډ سره خاندي یا د سندرو په اورېدو سره خپله خوښي څرګندوي. ځوان غلی غلی روان و تر دې چې د دجلی د سند غاړې ته ورسید. د دجلی سند دومره ژور او پراخ و چې کښتۍ به پکې تللې او راتللې. د دې سند دواړو خواوو ته ښار رغول شوی و. دواړو خواوو ته بڼونه، پارکونه، چمنونه او امیرانو او رئیسانو دنګې ماڼۍ ولاړې. دا ماڼۍ ډېرې په زړه پورې او ښکلې وې. د دې ماڼۍ اوسېدونکي نارینه او ښځې به د سیند غاړې ته راتلل او وخت ترې به یې کاوه.
د سند غاړې پښنو او سپین مرمرینو ډبرو پوښل شوی و. ځوان ولاړ و، سند ته یې کتل چې له نږدې څخه غږ وشو. احمر، د دې معزز ځوان نوم احمر و. ویلیدل چې یو ځوان هم زولی یې د ته نږدې را روان دی. احمر وویل: احمد ابوالقاسم؟ د هغه ځوان بیا د عباسي شهزادګانو جامې پر تن وې. احمد زیاته کړه: له سهاره مې لټولې، په دې لوري را روان شوم چې ته مې ولیدې. نجمه بیګا د ملګرې کور ته تللې وه، اوس راتلونکې ده. احمد دا هر څه په ډېرې تیزۍ سره وویل. د احمد له څېرې معلومېده چې اندېښنه یې لږه کمه شوې ده. احمد وویل: تا ته معلومه ده چې خلیفه د دین هر په غاړه تالابونه جوړ کړي. احمد وویل: په دې اړه مې اورېدلې دي، خو تر اوسه مې لیدلې نه دي. احمر زیاته کړه: ما ولیدل، خوشپه وه، بیرته یې پرې خاورې اړولې دي. معلومه نه ده چې د څه لپاره یې جوړ کړي او د څه لپاره یې پرې خاورې واړولې. احمد وویل: مه پسې ګرځه، بلکې یادونه یې هم مه کوه، په کومه بلا به واوړې. احمر وویل: پام به کوم، ښه شوه چې ته مې ولیدې. د نجمې په اړه دې څه ویل؟ احمد په خندا سره وویل: ولې ته ویده وې او که خمار؟ احمد وویل: نه، فکر مې کاو. احمد زیاته کړه: نجمه د خپلې ملګرې سیدې کره تللې ده، اوس به راشي. احمد وویل: ته له نجمې سره نه وې تللی؟ نه. تا نجمه ولیده چې په کښتۍ کې سپره شوه او لاړه؟ احمد وویل: هو. ولې ته کوم شک لري؟ نه، هسې. احمد وویل: کیدای شي په هغه غره روانه کښتۍ کې وي. د دوی په لوري یوه بې حده ښکلې کښتۍ را روانه وه. دواړو کښتۍ ته کتل. کښتۍ بالاخره د دوی څنګ ته راورسېدله. یوه ښکلې نجلۍ ترې په ډېر ناز او ادا سره راکوزه شوه، دومره ښکلا چې تصور یې هم نشو کېدای. وریښمینې زلفې، تورې سترګې، سپین بشر چې له سپوږمۍ هم ښکلی ښکارېده. په رخسارونو کې حیا پټه وه. د دې نیازبینې نوم نجمه وه، چې د احمد خور وه. نجمې احمد ته وکتل. کله چې نجمه د احمد څنګ ته راورسېدله، نو احمد وویل: سیده، ولې درسره رانغلم؟ نجمې وویل: هغه به ماښام ته راشي. احمد وویل: زما زړه و چې په کښتۍ کې چکر ووهم، فکر مې کاوه چې له تا سره به دې ملګری هم وي. نجمې وویل: چکر به بیا ووهي. خو نجمه غلې شوه. احمد وویل: خود څه؟ نجمې وویل: نه خو بینځې شته او نه نڅاګرې، له تا سره خو ملا صاحب دی. د ملا په ویلو سره نجمې په ډېرې شوخۍ سره احمد ته وکتل. احمد په خندا کې وویل: نه، ملا هم نه دی، هسې خو په یو نیم محفل کې کینی. نجمې وویل: تا هم ملا دی او؟ احمد وویل: تا ته به څه ووایم، خو دا احمد ډېر شوخ دی. احمد په خندا سره وویل: شوخ نه یم، خو طبیعت مې. نجمه په خندا شوه. د هغې غاښونو چې د ملغلرو په څېرې ځلا کوله، د خندا پر مهال وځلېدل. احمد وویل:
تاسی چې څه هم وبای پر ځای دی. احمر وویل زب څه ووایم، په دې خو ټول پوهیږي چې په دې پیر کې مسلمان د ښځې په مینه کې ډوب دی. الله جل جلاله یې هیر کړی دی، ویریږم چې پر موږ د الله جل جلاله قهر نازل نه شي. احمد ورغبرګ کړه، بېغمه شه، الله جل جلاله پر موږ قهر نه نازلوي. نجمی وویل که په موږ قهر نازل هم شي، که پر موږ قهر نازل هم شي، به دا هیڅکله نه نازلیږي. داستان خبرونه درنو مینوالو، د بغداد ناوې په زړه پورې ناول لومړۍ برخه هم دومره وه او په همدې ځای رانغاړو. تر سبا شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور د دغه په زړه پورې ناول له دوهمې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپاره سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.